د پیښور تانه حیات آباد حدود فیس 3 چوک کې د پولیسي الکارو لخوا په ګنډه مارو ډزې د زلوجي یو راګیر د ژوند لاس وینځلې د پولیس په ډزو جوبل شوې تن نیمه ګنټه په سړک پروت و کوم چې هسپتال ته منتقل کې دونه په ساور کړې د پیښې اف آی آر حیات آباد تانه کې درج حیات آباد کې د پولیس په ډزو د عام تن په مرګ وزیر اعلی خیبر پختونخوا نوټس آی جی خیبر پختونخوا نه د پیښې رپورټ طلب آی جی پولیس د پیښې په اړه تحقیقاتو لپاره انکوائری کمیټي جوړه کړې کمیټې به د پیښو رپورټ آی جی ته پیش کوي پیښور تعلیمي بورډ لخوا د 12م جماعت سالانه امتحان نتیجو اعلان د جنا کالج فار وومن طالب علم تنظیم ملک ډومبه ساجد علی شاه دویم او جنا کالج میمونه خان دریم پوزیشن ترلاسه کړي د تعلیم مشیر ضیاء الله بنگش لخوا په کامیاب طلبا او طالباتو انعامونه تقسیم د ایبټ آباد بورډ آف انټرمیډیټ نتیجو خلاف ایف ای ایف سی طالب علمانو احتجاج کړي مظاهر کوونکو مری روډ د هر قسمه ټریفیک لپاره بند کړي د بورډ انتظامیه خلاف سخت نعره بازی بورډ انتظامیه ناقص ریزلټ آؤٹ کړي طالب علمانو مستقبلی په دو لګولې د طالب علمانو وینا احتجاج کوونکو کې د هری پور مانسیرې بډ ګرام ایبټ آباد او کوهستان طالب علمان شامل مردان کی تاجر رورولے دا اسسٹنٹ کمشنر اسد اللہ خلاف مین پاکستان چوک احتجاجی مظاہرہ د گنشمیر مظاہر چانو گڈون ایسی بغیر لس وجی پ تاجرانو درنی جرمانے لگوی او پ حوالات کی اوم بندوی کد ایسی تبادلہ او نکڑے شو نو صوبے پ کج بے احتجاج کو د مظاہر چانو وینا لکی مروت کې په پیښور کراچی انډس هائی وے د سلور کلن ماشوم مبینه اغوا خلاف د ګانډي غان خیل عوامو زنانو سره احتجاج فرید المظاهرینو د پولیس په ګاډي کاڼي ورولي یو پولیس اهلکار هم جوبل انډس هائی وے د هر قسمه ټریفیک لپاره بند په مبینه توګه اغوا سلور کلن ماشوم د پولیس په ذریعه پیدا کولو غوښتنه ملکن ڈیویژن کې د سیلاب خطرې لوجه ایمرجنسی اعلان ټولو ضلعو کې کنټرول روم جوړ شوی مرکزی کنټرول روم ڈی سی سوات دفتر ګرځولی شوی ملکن ڈیویژن کې د سیلاب خطرې لوجه ایمرجنسی نافذه د ضلع انتظامیه ټولو اهلکارو چھٹیانې منسوخ د سیلاب متاثرینو لپاره به د فوج نه هم مرسته ترلاسه کولی شي د ډپٹی کمشنر سوات وینا ګونیر سواړی بازار دیوانه بابا ټرانسفارمر د تیرې یوې هفتې راسې خراب چې له وجې ولس د سختو ستونزو سره مخ متاثره خلکو لخوا احتجاج ایمن شیر اکبر نه د مسلې حل کولو غوښتنه د ټرانسفارمر خرابۍ له وجې د سیمې بجلی معطل او کورونو کې د اوبو نشوالی د واوډه چارواکو ته ځایي ولس سترګې په لار وزیر اعلی محمود خان لخوا پیښور کې د ټریفیک مسلې حل کولو لپاره جامع پالیسی او حکمت علمی جوړولو هدایت وایي صوبائی سرخار کې ټریفیک روان ساتلو مؤثر انتظامات د حکومت لومړی ترجیحاتو کې شامل کومو خلکو چې ملک لوټلې دی د هغوی احتساب کولی شي هیڅ قسم انتقامي کاروایي نشي کولی په کومو خلکو چې د کرپشن تورونه دی هغوی دې د خپل ځان دفاع په ثبوت سره وکړي د تیرو حکومتونو عیاشیانو سره ملک په معاشي توګه خراب شوی د وزیر اعظم عمران خان اسلام آباد کې یو دستوري ته خطاب وایي پاکستان تحریک انصاف هلې ځلې ولس ته د انصاف ورکول دي د مولانا فضل الرحمن حکومت راغلو نو عمران خان به کوم حال وي هغه د ویلو نه دی عدالتونو ته راتګ د پیپلز پارټۍ لپاره نوې خبره نه ده موږ د جنرل ایوب جنرل ضیاء او د پرویز مشرف مقابله کړې نو ګوډاګی حکومت هم کولی شو د پاکستان پیپلز پارټۍ چیئرمین بلاول بټو وینا د عرفان صدیقی گرفتاری زمونږ معاشره کې د موجوده نظام نقایص ښکاره کړي کوم ټیک کولو لپاره عمران خان پور عزم دی عرفان صدیقی په گرفتاری عمران خان د ناراضګۍ اظهار کړي
او د واقعي نوټس هم اخیسته وزیر اعظم لپاره د اطلاعات مشیر فردوس عاشقاوان وینا وای نون لیگی مشران سیاسی اکسیجن اخیستو لپاره معاملہ نور هم چتکړه بلاول بٹو دی بیا په اقتدار کې درات لو خوبونه نویني عوام د کرب خلکو احتساب کول غواړي د 25 جولای احتجاج نه د اپوزیشن احتجاج اصلي مخ ولسته په ډاګه شوه د خیبر پختونخوا وزیر اطلاعات شوکت یوسف زئی بلاول بٹو په بیان نه دی عمل وای په فضل الرحمن د پارلیمنت نه بهر وخت نه تیریږي د آی جی اسلام آباد لخوا د کامی اسمبلی سپیکر اسد کیسر ته د عرفان صدیقی معاملے رپورٹ سره پارلیمنٹ ته تلے سپیکر آی جی اسلام آباد ته دغه پولیس اہلکار خلاف د کاروائی کولو ہدایت کړي کوم د عرفان صدیقی تعت کړي لګولې وی سپیکر په معاملہ د داخله وزیر جاشات سره هم ملاقات کړي وای حکومتی موقف نه خبر کړي پیخه کې د ککړو پولیس اہلکارو خلاف د کاروائی کولو هم ہدایت د ډیپټی سپیکر قاسم سوری په مشرۍ کې د کامی اسمبلی اجلاس جاری اجلاس د اپوزیشن لیډر شهباز شریف او خارجه چارو وزیر شاه محمود قریشی خطابونه د وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې وفاقي کابینه غونډه سبا اسلام آباد کې طلب د اجلاس دوران به د ماشومانو حقونو لپاره د کمیشن په قیام هم غور کیږي دین علاوه د تفریحي او ډالۍ ورکولو په اړه فنډ ختمولو معامله د اجلاس په ایجنډا کې شامل ده د پیسکو انډی ټایونا ته په اړه سمری به هم اجلاس کې پیش کولې د دولتي مشترکه د پارلماني تنظیم پنځم نړیوال کانفرنس نړیوال کانفرنس نن اسلام آباد کې شروع کیږي نه کال پس تر سره کیدونکو بین الاقوامی کانفرنس به 2 اگست پورې جاری وي د غونډې مشري پاکستان کوي نړیوال کانفرنس کې بنگلہ دیش او سریلانکا په شمول د نورو ملکونو وفدونو هم ګډون کوي د جالی اکاونټونو کې سماعت آصف زرداری او فریال تالپور په ریمان کې د لس ورځو توسي احتساب عدالت لخوا دواړه ملزمان په 8 اگست دوباره طلب اسلام آباد احتساب عدالت جسٹس محمد بشیر جالی بینک اکاؤنٹ کے سماعت کرے د تیر سماعت دوران پخوانی صدر آصف زرداری لخوا عدالت کی د شہزاد اکبر جائیداد په معاملہ پورته کولو سره کاروائی خاص هم کړو نیپ جالی دستاویزاتو د کاروائی کولو اختیار لري په جالی دستاویزاتو د 14 کالو سزا کیدل شي د سپریم کورٹ جج جسٹس حسن احمد سعید یو کې سماعت دوران ریمارکس وای نیپ جالی دستاویزاتو د تعیناتی کولو فائدہ اوچتونکو خلاف کاروائی کولی شي د کامی اسمبلی اپوزیشن لیډر شهباز شریف د پیپلز پارٹی سینئر غړی خورشید شاه سره ملاقات ملاقات کې د مریم اورنګزیب او رانا تنویر هم شرکت کړي ملاقات کې د کامی اسمبلی گرفتار غړو پروډکشن آرډر جاری کولو په معاملې خیالونو تبادله د چیئرمین سینټ لری کولو په معاملې هم مشاوره شوه چیئرمین سینټ پاړه عدم اعتماد تحریک بارہ کې و جماعت اسلامي مشاورتي عمل 2-3 ورځو کې مکمل کی د پی ټی آی تیر کې یو کال کې عام اولس د ښکارا دوکه ور کړی حکومت عملاً د آی ایم ایف په کنټرول کې دی مسلسل گرانیټیک سونه د ولس ملامت کړي جماعت اسلامي رهنما لیاقت بلوچ تیمرګره کې خبري غونډې ته وینا د متنازع الیکشن نتیجو باوجود دوی الیکشن تسلیم کو خو ولې حکومت تیر یو کال د عام ولس ته هیڅ سہولت نه دی ورکړ په کنټرول لاین یو ځل بیا د بھارتی فوج ناتاره ډزې ډزو له وجې یوه زنانه مړه اووه کسان ژوبل د پاک فوج په جوابي کاروایۍ بھارتی توپې خاموش د ډزبندې معاهدې خلاف ورزي پاکستان خارجه دفتر بھارتی ډپټي های کمشنر طلب کړي د کنټرول لاین په خلاف ورزي احتجاج ریکارډ بھارت دی د ډزبندې معاهدې پاسداری وکړي د خارجه دفتر بھارتی ډپټي های کمشنر ته وینا
The Pakistan Tehreek Insaf Rehnuma Usman Dar the party ohdena istifa. Usman Dar the ohdena istifa aur kolu faisla the party tanzimi mamlaat ubani ikhtilaf ul wajibar kade. Nave tanzim saaz hai ki Usman Dar the Gujranwala division deputy secretary general jod kade shoye. Afghanistan ke da sadarati election la para da intikhabi muhim aghaz muhim ba 25 september puri jari bi da maujooda sadar Ashraf Ghani pa shamul atlas intikhabi umidwaran pa maidan ke da september pa 25 ne ta takal shwe afghan intikhabat tar de mahala da afghanistan istiqam pa khatir 2000 zandawal shwe Nigeria Junubi Riyasat Borno ki da Boko Haram tar hagaro hamla yo kabristan ki de janaze la para ratul shwi tadfin aw taziyat la para maujood kam az kam 15 shpet kasan wajal shwi da Boko Haram hamla kaun ki pa motorcycle aw gaad ki ragli pa kabristan ki pa maujood khalko e natara daze kadi ghair mulki media wena wai Nigeria sadar da pekh sakht utku ki gand na kade fauj ta da pekh paada da paltne hukm The امریکایی دباو باوجود به هم روسی میزایل معاهده نه پشا کیگو کچر امریکا اف 15 در شتیار نه راکوی نو بل ملک ته برجو کو د ترکی صدر رجب ته یو دوان وینا د اسل اور سوا فرام سر په ترکی کی د نیټو فوجی نظام رازداری په خطر کی پریوزی اسل اور سوا کی جدید ریڈار نصب ده چې ور سره په ممکن توګه د نیټو جټ تیارې په نخه کی دیشی د امریکای چارواکو وینا The چین او امریکای ترمنز معاشی لړکی تاو تریخواله د چین او امریکای تجارتی نمائندگان په راتلونکي هفته دوران نه او شروع په ورځ شنګای خار کې په تجارتی معاملو مذاکرات کوي تر اوسه په شو تیر تجارتی مذاکراتو کې هیڅ پرمختګ مخې ته نه راغلی بنگلاديش کې میشته او روهینګیا مهاجرینو د بنگلاديش نو واپس روهینګیا ته تللو باندې انکار د میانمار خلخ د دوی نسلی ډله تسلیمه په باقاعده توګه د شناخت ورکړې شي د مهاجرینو میانمار حکومتي وفد ته وینا روهینګیا فوج لخوا د مسلمانانو خلاف جاری تشدد مهم په نتیجه کې په 2019 کې تقریبا 1,10,000 روهینګیا مسلمانان د ځان بچ کولو لپاره بنگلاديش کې پناه اخیستي وو Global T20 League Tournament The Pakistan Pahwane Kiptan Shahid Afridi Shandar Betting Chilakabal Abraham and Tamulu's team The Edmonton Royals team The Pathivish Ranjunu Shikas Parkade The Shahid Afridi team The Agajarihana Betting Lavajita Kalishavishal Aurunaki The Pinzalo Vadapazian Dwasawa Uwar Ranjuna Jorka Bombum Afridi Pasalvek Balunu The Last Choko Pinza Choko from Rasta Yo Atiya Ranjuna انټر ډیویژنل کبډي چیمپیئن شپ پیښور ټیم فیصل آباد ټیم ته په شکست ورکول سره چیمپیئن شپ ګټلې اسلام آباد کې لوبال شوې چیمپیئن شپ کې د پیښور کبډي ټیم د فیصل آباد خلاف د 19 په مقابله کې په 2.2 سره کامیابی ترلاسه کړې چیمپیئن شپ کې لاهور په دریم نمبر امریکایی نیشنل چیمپیئنشپ په 1500 میټر وومن هرلز کې د لیلا محمد نوی عالمی ریکارد قائم کړی د لیلا محمد د 1500 میټر فاصله په 2:52.20 سیکنډ کې سر کړی امریکایی اتلیټ د لیلا محمد روسی اتلیټ کولو بچګونیا په 14 کلن ریکارد مات کړی